ژونده لالی په کار دی خو ښه سړی په کار دی. ژونده لالی په کار دی خو ښه سړی په کار دی، چې محبت وي پکې داسې یو ځای په کار دی. حالات بیخي ترخه شو په کور کې سپی په کار دی. د لالنو قدر د خپرونې درنو مینوالو سلامونه، نیکې هیلې، احترامات. درنو ملګرو، یو ځل بیا د خپلې ژمنې سره سم د یو نوي شاعر سره مو نننی بنډار را جوړ کړی دی. د دې شاعر ډیری شعرونه به تاسې اورېدلي وي، غږ به مو اورېدلی وي، خو ډېرو مینوالو به د ده څېره نه وي لیدلې او ډېرو مینوالو زموږ نه د ده سره د دغې ناستې غوښتنه کړې وه او موږ راغلو او زموږ غوښتنه یې ومنله. مننه ورڅخه کوو. تر هر څه مخکې خپل دروند مېلمه ته په خپرونه کې ډېر ډېر هرکلی وایم. د هر څه نه مخکې د لالونو قدر خپرونې ټولو مشرانو کشرانو ته سلامونه او احترامات کوم او کور دی آباد چې موږ له وخت راکړو، موږ یې راوبللو یا دو ځان ستړی کړه همدلته موږ ته کلي ته راورسېدل، نو ډېره مننه دونه. مننه که لومړی تاسې درنو لیدونکو ته خپل ځان معرفي کړئ. او مننه، خوشحاله اوسئ. زه مامور الفت د مومندرې ولسوالۍ د ننګرهار ولایت د ډکې د کلي. الفت صاحب، نو نوم خو تاسو ته پرېښود چې تاسو په خپله لیدونکو ته ځان معرفي کړئ. ستاسې د لیدلو ستاسو د اشعارو غوښتنه ډېرو مینوالو کړې وه. که دا راته ووایئ په پیل کې چې تر دا دمه مو څومره وخت کېږي چې شاعري مو پیل کړې ده او څومره شعرونه یې تعداد که درته معلوم وي څومره شعرونه مو تر دا دمه لیکلي وي؟ مننه شهیمر صاحب، شاعري خو مې د ډېر وخت نه شروع کړې ده، خو تعداد خو ځکه نه دی راته معلوم چې یاره کتابچې ډکو کتاب هم نه دی چاپه په کور ږدو، ځکه چې د حد نه به وتي د خپله زما په خیال کې. زما دا پوښتنه مو هم حل کړه چې ما درته ویل چې کتاب مو چاپ کړی و که نه، نو کتاب مو ولې نه چاپ کړی، څه ستونزه وه؟ او ستونزه خو والله چې بس څه اقتصادي مو خو هلته مخکې ما تللی وم د یو کتاب چې هغو ته مې ویله و، هغو هم داسې روپۍ غوښتلې و، بس د هغې وجې نه مې ویل ما یا به لږه شاعري به هم ښه شي پرې، د هغې وخت کې شاعري هم داسې ښه نه وه، نو په دې مې ویل چې زه لږ وروسته وشي ښه به شي. او نو درانه لیدونکي د خبر وي چې ډېری شاعران دغه ستونزې لري، ښه ښه شعرونه لیکي، ښه نظر ښه فکر پکې وړاندې کوي په شعرونو کې، خو بدبختانه چې د اقتصاد له وجې نشي کولی چې کتاب چاپ کړي. نو الفت صاحب راځو په لیدونکو باندې ستاسې خوږه شاعري اورو او خپلې خوږې غزلې پرله پسې غزلې راته ووایي چې د ټولو مینوالو تنده ماته شي. مننه، ولې نه، راځم شعرونه دې وایم وایي چې سپین دی او که تور دی مړه ورک دې شي، سپین دی او که تور دی مړه ورک دې شي، مینه یې سرور دی مړه ورک دې شي، او دا سړی چې ما ته رانیغېږي تل ما باندې پور دی مړه ورک دې شي، دا سړی چې ما ته رانیغېږي تل ما باندې پور دی مړه ورک دې شي. 100 روپۍ مې وغوښتې خو رایې نه کړې، 100 روپۍ مې وغوښتې خو رایې نه کړې، دا لا څنګه رور دی مړه ورک دې شي. او مننه، 100 روپۍ مې وغوښتې خو رایې نه کړې، دا لا څنګه رور دی مړه ورک دې شي. او ما پرې د رقیب لاسونه مات نه کړل، ما پرې د رقیب لاسونه مات نه کړل، او بالکل ما پرې د رقیب لاسونه مات نه کړل، ما کې چې کم زور دی مړه ورک دې شي. دا سړی چې هر وخت په خوله سپینې وی دا په زړه کې نور دی مړه ورک دې شي، دا سړی چې هر وخت په خوله سپینې وی دا په زړه کې نور دی مړه ورک دې شي. هغه کار نو څنګه زه بیا وکړمه ما ته چې پیغور دی مړه ورک دې شي. او دا انګور چې ټکي انګور نه کوي، دا انګور، او مننه، دا انګور چې ټکي انګور نه کوي، هسې چې راخور دی مړه ورک دې شي. نور در سره خار د بابا نه زمه خار کې خو سم شور دی مړه ورک دې شي. او مننه، نور در سره خار د بابا نه زمه خار کې خو سم شور دی مړه ورک دې شي. او هر وخت زما د لاسه نه کېږي غره کې ستاسو کور دی مړه ورک دې شي. او اخري بېرله یې راځم وایي چې هر وخت زما د لاسه نه کېږي غره کې ستاسو کور دی مړه ورک دې شي. او هسې مې ولپته په خدای بدې شي توره ده که لور دی مړه ورک دې شي. سپین دی او که تور دی مړه ورک دې شي، مینه یې سور اور دی مړه ورک دې شي. او 100 روپۍ مې وغوښتې خو رایې نه کړې، دا لا څنګه رور دی مړه ورک دې شي. په غزل بل د په همدې ردیف کې دی او دا به مو وایم، دا وایي خپل او که پردی دی مړه ورک دې شي، خپل او که پردی دی مړه ورک دې شي، ګل او که ازغی دی مړه ورک دې شي، چا چې په ژړا باندې غوښتلمه اوس وی لیونی دی مړه ورک دې شي. او مینه پکې سره خلک نه کوي، شینواره صاحب، مینه پکې سره خلک نه کوي، داسې زمونږ ځای دی مړه ورک دې شي. ننګ او پښتو دواړه چې کوی نه شي زوړ او که زلمی دی مړه ورک دې شي. او دا بیا دې ډېر ښکلی دی وایي چې مونږ خو شکر خدای لرو په سر باندې، مونږ خو شکر خدای لرو په سر باندې، مونږ خو شکر خدای لرو په سر باندې، بوت چې د چا خدای دی مړه ورک دې شي. او مننه، مونږ خو شکر خدای لرو په سر باندې، بوت چې د چا خدای دی مړه ورک دې شي. خپل ځان یې په خپله باندې سپکړلو باچا صاحب،
خپل ځان یې په خپله باندې سپک کړلو دا څنګه سړی دی مړه ورک دې شي او مړه د پښتون که رښتیا ووایم شینواری صاحب مړه د پښتون که رښتیا ووایم بار کې کوږ لرګی دی مړه ورک دې شي خپل او که پردی دی مړه ورک دې شي ګل او که ازغی دی مړه ورک دې شي او زار شمه د کلي نه قربان شمه او زار شمه د کلي نه قربان شمه ښار کې خو لوګی دی مړه ورک دې شي او ویلې لیونۍ سر به پرې نه خوږی دا رقیب خو سپی دی مړه ورک دې شي شینواری صاحب اخري بیت ته ویلي استادان ماموره نه راځي ویلي استادان ماموره نه راځي دا څنګه ښوونځی دی مړه ورک دې شي خپل او که پردی دی مړه ورک دې شي ګل او که ازغی دی مړه ورک دې شي او موږ خو شکر خدای لرو په سر باندې بوت چې د چا خدای دی مړه ورک دې شي غزل وایم مخکې تا بیتونه هم وویل هغه وایي چې ژوند له لالې پکار دی خو ښه سړی پکار دی چې محبت وي پکې داسې یو ځای پکار دی او خندا دې هم نه کوي اوار تندی پکار دی هر کار اسانه کیږي صرف زړګی پکار دی او چې د ګناه کار نه وي چې د ګناه کار نه وي توکل په خدای پکار دی زما قاتل مه وژنئ ما له ژوندی پکار دی لور پښتانه مزه کړي زویه زمری پکار دی او مننه لور پښتانه مزه کړي زویه زمری پکار دی شراب ګناه ده که نه د بنګ لوګی پکار دی وطن بیخي وچلو لږ شان سپرلی پکار دی او چې په لرګي سمیږي ورله لرګی پکار دی شل بې ایمانو لره یو افغانۍ پکار دی ما یو رقیب سم نه که ماله مرګی پکار دی پکار دی کونډې ویل زوړ نه کوو ماله زلمی پکار دی هر چاته ما یادوي دا لیونی پکار دی موږ په ټوپک څه کوو موږ له ښوونځی پکار دی حالات بیخي خراب شو په کور کې سپی پکار دی دا ستا په سر لیونی ښکلی ټیکری پکار دی دغه چارګل لرې که سپین می خکی پکار دی ماموره ستا په شان دی جانان نری پکار دی ډېر ښکلي بیتونه مننه بل وایي د رقیب بړون خوشي شیطانه جنجال مه جوړوه رقیب بړون خوشي شیطانه جنجال مه جوړوه هره خبره کوي ورانه جنجال مه جوړوه په سړیتوب باندې مې پوه کړلې خو پوه نه شولې اوس به دې څو خلاص کړي زمانه جنجال مه جوړوه مونږ خو غریب یو خو تندي باندې مچ نه پرېږدو او مننه شینواری صاحب مونږ خو غریب یو خو تندي باندې مچ نه پرېږدو پوه خو مې کړې د کلي خانه جنجال مه جوړوه بخښنه غواړم خفه نه شي ته کښېنه هلته زما په کار کې ملا جانه جنجال مه جوړوه پردي خو څه چې خپل دې هم ورسره خاورې کړله مننه پردي خو څه چې خپل دې هم ورسره خاورې کړله بس ته نور کښېنه مسلمانه جنجال مه جوړوه نور مې ماغزه درته په خدای چې خرابېږي اشنا مننه نور مې ماغزه درته په خدای چې خرابېږي اشنا زه خو دې کړمه سرګردانه جنجال مه جوړوه کوټه مو ټوله تا سوری کړله راوڅڅېده کوټه مو ټوله تا سوری کړله راوڅڅېده بس ته نور ودرېږه بارانه جنجال مه جوړوه او کوټه مو ټوله تا سوری کړله راوڅڅېده بس ته نور ودرېږه بارانه جنجال مه جوړوه هره خبره کوي ورانه جنجال مه جوړوه رقیبه ړوند خوشي شیطانه جنجال مه جوړوه مینوالو محترم مامور الفت صاحب یو ډېر خوږ غږ هم لري د ده څخه مو د تاسې دپاره ترنم غوښته راځئ چې څو شیبې مو د ترنم په ټال وزنګوي او زمونږ ژوند خو امتحان دی زه خو دې ته حق حیران یم او عمر څومره تیز روان دی زه خو دې ته حق حیران یم او زه په داسې لار روان یم چې بیخي د تللو نه ده او زه په داسې لار روان یم چې بیخي د تللو نه ده ښه پوهېږم چې تاوان دی زه خو دې ته حق حیران یم او عمر څومره تیز روان دی زه خو دې ته حق حیران یم او په یو شان مې پوره نه که په زړګي کې مې شو پاتې او په یو شان مې پوره نه که په زړګي کې مې شو پاتې او زما زړه کې
یو ارمان دی زه خو دې ته حق حیران یم او زمونږ ژوند خو امتحان دی زه خو دې ته حق حیران یم او مینا مې ډېره ورله ورکړه د هندو لور را باندې اوس ستم کوینه او که با زما په دعا کېږي خدای دې محتاجه څوک ضرور نه کړي ماینه او ګل به په نوم هسې ښایسته وي بعضې مخونه سره ګلونه شرموینه او دا مکر بس دی که نور وکم په خپلو ورونو مې تړلی ماینه او زما د خویندو حساب نشته ما ته د چمجینکۍ ټولې خویندې دي نه او زړونه تور لږه سکاره شو پکې ورکه سکون ولفات شو او زړونه تور لږه سکاره شو پکې ورکه سکون ولفات شو او څه بې مینې دا ټول جهان دی زه خو دې ته حق حیران یم او زمونږ ژوند خو امتحان دی زه خو دې ته حق حیران یم. ډېره زیاته مننه رفت صاحب، ډېر ښکلی ترانه. درنو قدرت خپرونې درنو مینهوالو، د اوس لپاره زموږ خپرونه همدومره وه. تر بلې خپرونې چې بیا د یو درانه شاعر سره ستاسې په خدمت کې حاضرېږو، د اوس لپاره درنه اجازه غواړم. د خدای په امان.